د پاکستان حکومت د پاکستان شناختی کارت بدلولو فیصله کړې ده. پاکستان چې کوم موږ سره شناختی کارت دي، کوم آی ډي کارت موږ د پاکستان ګورنمنت د طرف نه ملاویږي، نو تاسو به کتلی چې دی کې به سمارټ کارت به چا جوړ کو دی کې به یو چپ لګېدلی. چپ مطلب دا د سیم غونتې دغه نو دغه رنګ تاسو لپاره تصویر کې هم ښکاري، دغه چپ په پکې لګېدلی. نو د پاکستان حکومت دا فیصله کړې چې دا چپ ته ختمو او دی کې به یو بارکوډ وي چې هغه بارکوډ به هر څوک سکین کول هم نشي، به صرف سکیورټي چې کومې ادارې وي هغه به سکین کوي. او دغه بارکوډ نه بعد د هغه شهري د هغه کس مکمل ډیټیل قانون ته دغه ته ملاویږي، ډپارټمنټ ته چې څوک سکین کوي، سکیورټي ادارو ته به دغه بارکوډ نه مکمل انفارمیشن ملاویږي. جی نو اوس دی کې د پاکستان حکومت څه حکمت عملی ده، دا ولې د پاکستان حکومت د پاکستان آی ډي کارت د فارمیټ ولې چینج کوي، نو ډیټیل سره په خبره کو، ویډیو خپل هم مکمل وګورئ او مخکې ملګرو سره ضرور شریکئ. د چپ د ټیکنالوژي چې کومه ده کنه، دا زوړ آی ډي کارت کې چې کوم دا چپ لګېدل او دا سیم غونتی، نو دا ډیره زړه ټیکنالوژي ده. دا زموږ نه مخکې هم د دنیا ملکونو په خپل آی ډي کارډو کې ور امپلیمنٹ کړی ده. لکه تاسو د یو اے ای چې د هغې کوم دغه دی هغې کې خو نشته، د یو اے ای چې کوم ایمریټس آی ډي د هغې کې نشته دی، خو نور داسې ملکونه شته چې هغې د چپ نه د هر څه کنټرول کوي. دی چپ کې مکمل ریکارډ وي، مکمل ډیټا وي په سکین کېدو باندې. نو اوس د چپ ختمېدو والا پاکستان حکومت اعلان کړی چې دا چپ ختمو او موږ پکې لیټسټ ټیکنالوژي ورچو آی ډي کارت کې. یو بارکوډ به پکې انټر کېږي، یا به پکې کیو آر کوډ انټر کېږي، یا پکې بارکوډ انټر کېږي. نو کیو آر کوډ یا بارکوډ انټرنس نه به د هغه شهري مکمل ډیټیل پته لګي. اوس که چېرې دغه شهري باندې د پولیس کیسز وي، نو سکیورټي ادارې چې څنګه د هغه شهري آی ډي کارت سکین کی، نو یې په سکرین باندې راشي چې دا فلانی کس دی، دا د فلانی کلی دی، د فلانی ښار دی، په ده باندې فلانی کال کې فلانی کیس و، هغه کیس نه دی بری شوی دی، یا هغه کیس کې دی اوس هم پولیس ته مطلوب دی. یعنی اوس دغه آی ډي کارت نه به انسان ټریک کیږي، مکمل ډیټا دغه مکمل ډیټا به ټریک کیږي چې دی د کوم ځای دی پیدا شوی، کوم ځای کې دی، د باندې کیسز پولیس شته که نشته، د تعلیم څومره دی، د جاب څه جاب کوي، د واده کړی دی نه دی کړی دی، د بچي څومره دی، مکمل ډیټا به هغه کیو آر کوډ نه یا بارکوډ نه ملاویږي. خو هغه ډیټا به ما تعالی نه ملاویږي چې اوس موږ به آی ډي کارت راخلو او به موږ سکین کوو، موږ به د فلاني آی ډي کارت راوال راشه وګوره چې دی څه جاب کوي او د څو بچي نه جي، هغه موږ له نه ملاویږي. هغه اکسس چې کوم دی هغه به سکیورټي ادارو ته ملاویږي، هغه د پاکستان حکومت صرف سکیورټي ادارو ته ورکوي اور هغې نه بعد هغه شهري مکمل ډیټا سکیورټي ادارې راوباسي اور د هغه خلاف کاروي یا وغیره چې کوم وي چې د څوک مطلب سپین باز به ګرځي، لکه مطلب چا کې چې څه غلا نه وي به سپین باز ګرځي، او چې چا کې غلا وي نو به د پولیس په پکړ کې هر ځای کې راتلی چې صرف آی ډي کارت نه یو آی ډي کارت چې کوم دی هغه مجرم چې کوم دی پټول نشي. اور چې څوک مطلب جرم نه صفا سړی وي، چا جون صفا تیر کړي وي، نه خو سپین باز دی، خو جرم دار سړی چې کوم وي نو هغه به د آی ډي کارت په وجه باندې په هر ناکه باندې هر ځای کې به هغه ګیریږي. لکه مخکې به سوچ په ناکه باندې به ورغی، ای به صرف تان آی ډي کارت وایي شو سکینینګ مینینګ به نو جي و به که تو خصی د وکې ده بس واپس به در کو روان بشوي. اوس په چې په تا باندې شک راشي بستا آی ډي کارت سکین کوي او دستا مکمل ډیټا به راوباسي. جي نو دا اپډیټ سو د حوالې سره ستاسو سره ده مکمل معلومات مې در سره شریک کو. اوس په ډایرکټلی دا نه چینج کیږي، دا په وقفه باندې هر پاکستانی چې کوم دی خپل آی ډي کارت چینج کوي. جی